چې څنګه د زنانا بدن هر عضو د ستر اور د پردې حکم راغلی چې هغه به بهر ځي خپل مخ په پټوي لاسونو ته به دستانې اچوي خپو ته به جورابې اچوي برقه به اچوي دغه رنګې د ښځې اواز هم ستر اور پرده ده ښځې ته دا جایز نه دي چې د هغې اواز غیر محرم ته ورسي دا غیر مقلدین نه دا ډېر کمکل دي زه چې د دې مسایل واورم ما دا خندا راشي دی وایي چې ښځې اواز ستر نه دی ما ورته ولې دی وایي چې حضرت عایشه رضی الله عنها ولې صحابه کرامو ته حدیث نه پړاو کړي نه د خوی بنده حضرت عایشه رضی الله عنها او صحابه کرام د غي او د ستا منځ کې د اسمان او ځمکې فرق دی هغه صاحب تقوا او متقیانو پرهیزګارانو او بل داسې حضرت عایشه رضی الله عنها ام المؤمنین د ټولو مؤمنانو مور ده د هغې اواز ستا ښځه څه شی ستا ښځه ام المؤمنین ده او که معموله تقواداري ده نو امت کې بهي پیدا کوي دور لپاره مختلف چلونه مختلف طریقو سره استعمالي او بیا ښځې مفسرې ډاکټر فرد هاشمي او فلانکې هاشمي او فلانکې هاشمي د هغې ترجمې باقاعده په خپل چینلو باندې چلی پته نشته شرم څه حیا او بل تاسو سره نرینه مفسرین نشته چې د زنانو ترجمې تاسو په دې نرینه واورئ بهرحال ښځې ته حکم دغه دی چې دا به نرم لهجې کې خبره نه کوي دې زمانې زنانه پرې د پیغمبر ازواج مطهراتو ته الله پاک دا فرمیلی یا نساء النبی لستن کاحد من النساء تاسو د عامو ښځو په شان نه ان اتقیتن تاسو تقوا اختیار کی فلا تخضعن بالقول تاسو دی خبرو کې نرمي مه راولئ فیطمع الذي في قلبه مرض کیدای شي تاسو داسې یو کس سره واسطه وړي چې د هغه زړه کې بیماري وي منافق وي ستا د نرم لهجې وجې نه هغه زړه کې څه وسوسې پیدا نه شي ازواجو مطهراتو ته دا حکم دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې پاتې کی هغه زنانه چې کور کې پاتې شوي د هغې اعلی درجې د افضل درجې د لوی مرتبو ته هغې رسېدلي د تقوا او د پرهیزګري اعتبار سره هغې ته دا حکم دی ستا څه حیثیت دی ستا زنانو به څه حیثیت وي دیو جن زنانه ته دا حکم دی چې ته کله موبایل باندې خبرې کوي نه سخت لهجې کې به خبرې کوي او چې یو خبرې سره د مسله حل کېږي دوه خبرې به نه کوي چې دو سره مسله حل کېږي درې خبرې به نه کوي او زمونږ دې دور کې د زنانه اوس مزاج دی چې پر کله خپل خاوند سره خبرې کوي نو بیا سخت لهجې کې خبرې کوي او چې کله پردی سړي بیا ځان لهجه نرمه کوي حالانکه حکم دی چې خپل خاوند سره نرمې لهجې کې خبرې کو بار غیر محرم سره سخت لهجې کې خبرې کو دلته معامله الټه روانه ده دیو جن زنانو د لپاره موبایل زهر قاتل دی سره نه استعمال نه دی پکار بیا که ډېره مجبوري شي نه ساده موبایل او ورکوټ یې د دوه ګوتو برابر چې هغه کې نه نیټ وي نه انټرنیټ وي نه فیسبوک وي نه بل هېڅ دا نه وي او زه حیران پاتې شم دا کالج یونیورسټیو ته کمې زنانه ځي غونډ به ځان پرده کې پټ کړي او دا موبایل به رابار کړي د صدر نه صرف دې دپاره ښیي چې ما سره دغه دی یو غټ شي شته دی موبایل څه بکواس شي دی دا کم د فخر والا شي دی چې ځان سره یې ګرځوي صرف دې دپاره چې یاره زه یو ما خاندان سره تعلق دی او ما سره هم موبایل شته دیو جنه ډېر انتشار اور فساد او فتنه د موبایل وجې نه پیدا کېږي خاص کر د ښځې د لاس نه پیدا کېږي